بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ ډیټابیس مینجمنت سیستم یا ډیټابیس ډیولپمنٹ سٹارټ کړی و. د ډیټابیس ډیولپمنٹ لپاره مونږ سره چې کوم لینګویج دی د ریلیشنل ډیټابیس لپاره مونږ سره ګوره دوه قسمه ډیټابیس دي. یو ریلیشنل دی، ریلیشنل ته مونږ څه یو دلته مونږ SQL بیس ډیټابیس یو. هغه ډیټابیس چې په کوم کې مونږ سره پیورلی کمانډ د چې استعمالېږي د سټرکچر کویري لینګویج استعمالېږي، هغه ته ریلیشنل ډیټابیس یو. ریلیشنل ډیټابیس SQL چې کوم SQL بیس دا سٹارټ کړی او SQL کې مونږ کتلي چې مونږ سره 15 قسمه لینګویج دي. کوم لینګویج دي؟ یو مونږ سره دی ډیټا ډیفینیشن لینګویج، دویم مونږ سره څه دی ډیټا مینیپولیشن لینګویج، دریم څه دی فور ایگزامپل ډیټا کنټرول DCL ډیټا کنټرول لینګویج دی، بیا مونږ سره ټرانزیکشن کنټرول لینګویج دی 4 نمبر باندې، او په 5 نمبر مونږ سره څه مونږ سره DQL دی. که تاسو خیال وکړو د مخکې چې د کوم دي میکزیمم چې په دغه سره ریلیټډ څومره قسمه کویري کمانډز دي په مختلف اگزامپل سره مونږ کتلي وو. په تیر چې کوم مونږ مطلب کار پکې ایکچولي کړی وو کتلی وو مونږ تقریبا 60 ډیفرنٹ ویریشن د سلیکټ سټیټمنټ کتلي وو. که تاسو خیال وکړو الریډي هغه ریکارډډ ویډیو شته هغه لپاره تاسو مطلب ریوایز کولی شو. اوس په دا ډیټا چې دا څومره مونږ کتلي وو دا مونږ نارملي په یو سنگل ټیبل باندې په مختلف ورټیکلی هوریزونټلی په مختلف قسم مطلب چې کوم د ډیټابیس کنسپټ دی اپلای کړی مونږ پکې ورټیکل فلټرینګ کړی او هوریزونټل فلټرینګ کړی. ورټیکل فلټرینګ مطلب دا چې کومه سره په یو ټیبل کې لاس کالم دی په دغه لاسو کې زده سلیکټډ څلور دوه درې کالم را قلم بقیا پیګه ده دغه مونږ چې دغه مونږ ورټیکل فلټرینګ یو. هوریزونټل فلټرینګ مونږ سره چې مو سره یو ټیبل دی په هغه ټیبل کې مو سره تقریبا 1000 ریکارډ دي. په دغه 1000 ریکارډ کې زه د سپیسیفیک ریکارډ واخلم د کرایټیریا په بیس باندې. نو موږ هوریزونټلی فلټر ولګوو په دغه ټول ریکارډ کې د سپیسیفیک ریکارډ د کرایټیریا کنډیشن په بیس باندې دا دوه قسمه شیونه موږ کتلي وو په چې په سنگل ټیبل کې. اوس دا کوم DQL چې دی دا موږ فردر مطلب مور امپورټنت شو که موږ په ریل ورلډ کې وکړو پرې موږ سره یو کنسپټ دی د ډیټابیس ولا هغه کنسپټ ته موږ یو ډیټابیس نورمالایزیشن یا ډیټا نورمالایزیشن. په ډیټابیس نورمالایزیشن کې اوس دغه کوېسچن دا پیدا کیږي چې آیا زه د یو کمپلیټ ارګنایزیشن کمپلیټ هر قسم ډیټا په یو ټیبل کې اچولی شم؟ ذهن له سوال راځي. فور ایگزامپل کالج دی، که زه یو ټیبل جوړ کړم کالج نامه ورکړم سټوډنټ ډیټا هم پکې وي ټیچر ډیټا هم پکې وي کورسونو ډیټا هم پکې، آیا دا پاسبل دی؟ یا که جوړ مکړو څه نقصان کېدی شي په دا باندې؟ مثال یو کس وایي چې نه نشم دا نه دی پاسبل، نو دا لپاره به څه دلیل ورسره وي څه نه دی پاسبل؟ دلیل یې موږ سره دا مختلف قسم دلیل دي، خو یو درې قسمه غټ دلیل دي چې موږ په سنګل ټیبل کې څه شی نشو کړای په ډیټابیس کې ډیټا نشو اخیستی. مطلب دا چې دا نن ټاپک کوم دی دا په سنګل ټیبل سره تعلق دی نه دا ملټیپل ټیبل سره دی. خو مخکې د دغه چې دا ایکسپلین کو چې تاسو ته خو د سمپل او د ملټي ټیبل پته ولګي چې د سنگل ټیبل او ملټي ټیبل کې څه مسله ده. فور ایگزامپل دی مو سره یو ملټي کالم یو غټ ټیبل دی، انیشلی موږ څه وکړلو دا موږ چې څومره ډیټا وه دا ډیټا موږ ریکګنایز کړه، موږ معلومه کړه چې موږ به دا ډیټا باندې چې کار کوو دا موږ سره ریکوایرډ ده یو ټیبل کې واچله. کله چې په یو لارج ډیټابیس کې پر یو لارج ټیبل کې ډیټا واچوي د ډیفرنٹ نیچر والا ډیفرنٹ نیچر نه څه مطلب ګورئ تو ډیټا د سټوډنټ ډیټا او د ټیچر ډیټا دغه نیچر ډیفرنٹ دی کنه. یو لرنر دی بل څه وخاله ولري یو تنخوا اخلي بل فیس ورکوي، نو دا یو قسم نیچر والا ډیټا نه شوه، نو دا په یو ټیبل کې واچوي په دغه کې پرابلم راځي. دغه په غټ ټیبل کې په لارج ټیبل کې ټولو نه میجر پرابلم کوم په ډیټابیس کې راغلو اخته موږ په ډیټابیس په ژبه کې سی اخته موږ اناملی. مطلب دا چې د غټ ټیبل د وجه نه په ډیټابیس کې څه راځي اناملی اناملی نورمالي هغه انوانټډ سچويشن دی په ډیټابیس کې چې ته په ډیټابیس کې ټرانزیکشن وکړي کوم مقصد لپاره وکړي یا مقصد ته حاصل نشي او الټا کار وشي. مطلب دا انسرټن سچويشن چې په ډیټابیس کې د اپریشن د ټرانزیکشن د وجه نه وشي. دا موږ لپاره چې په DML کې ټرانزیکشن موږ سره څو قسم دي؟ درې قسم دي کنه، انسرټ دی، ډیلیټ دی او اپډیټ دی. مطلب دا چې دا په ډیټابیس کې انسرشن وکړي ډیلیشن وکړي او اپډیشن وکړي یکی شي چې یو کس یو ریکارډ اپډیټ کوي څه مقصد لپاره به ریکارډ اپډیټ کوي
اوس دا ریکارډ اپډیټ کې خدا اپډیټ نشي څه مطلب اپډیټ نشي یو ځای کې اپډیټ شي بل ځای کې اپډیټ نشي نو دا څه شو انسرټن ډیټا شو کنه ته په ډیټا ټرست نشي کړای دا سچويشن موږ سره کې شي واجب نه راځي دا لاګ ډیټا نه راځي یا مثال په تور باندې یو فیلډ دی په دغه فیلډ کې د سټوډنټ فور ایگزامپل دلته مو سره یو فیلډ دی دلته کورس یو فیلډ دی او ما د یو سټوډنټ لپاره په دغه یو فیلډ کې ټول کورسز د دغه ولیکل فور ایگزامپل تاسو شپږ کورسز په دغه سمیستر کې شپږ وړه په یو فیلډ کې ولیکل په بعد کې مو سره چې راغلو یو کورس ته چې آپشن موږ افر کړی او ټیچر یې ملاو نه شولو زبر چې تاسو ټول کلاس انټریګریټ څه وشوله په بعد کې دا کورس په ځای باندې موږ شي دا ډیلیټ کوو بل انسرټ کوو یا دا اپډیټ کوو نو داسې قسمه پیډینګ نشته دی چې په دغه پنځو شپږو کورسو کې ډایرکټلی ته دا ډیټا راکې ډیلیټ کې اپډیټ کې چې یو ډیلیټ کې یا اپډیټ کې ټول ډیټا ورسره خرابېږي نو دا څه شولو د ډیلیشن مور ایگزامپل یو کورس د ارتفیشل انټيليجنس په تشي کې اجور یو موږ سره یو آنلاین ټولز دی مطلب یو پلیټ فارم دی په دغه کې د مایکروسافټ یو سرور دی په دغه کې موږ سره مختلف قسم د اي اي فری سرویسز تاسو ته ملاوي دی چې اکاونټ کې جوړ کی او کبه ډیر سو پروفیشنل لیول باندې استعمالوي نو خپل لایسنس دا غوښتای شي اوس دلته چې وکړلو ته یو ریکارډ ډیلیټ کې او ریکارډ په وجه باندې کمپلیټ سټوډنټ ریکارډ ډیلیټ کیږي نو دا څه شو د ډیلیشن د وجه نه اناملی شو یا یو ریکارډ ته اپډیټ کې او دا ریکارډ نه اپډیټ کیږي چې نه اپډیټ کیږي دا اپډیشن د وجه نه اناملی شو یا یو انزرشن کې انزرشن د وجه نه تاسو سره ټول ټیبل ډیسټرب شي سټرکچر ډیسټرب شي نو دا انزرشن د وجه نه اناملی ده دا اناملی ختمېدو لپاره موږ سره په ډیټابیس کې نیچ ډیټابیس کنسپټ راوړو دا شی دا یې ختم کړو په څه باندې په نورمالایزیشن باندې په نورمالایزیشن کې خپل د باندې پوره یو کلاس دوا لیکچر زبر تیوریټیکل پلس پریکټیکل دواړه تاسو ته کوم په دا باندې خو بهرحال فعل حال به تاسو ته وایم چې موږ سره نورمالایزیشن کې چې کېږي سپلیټینګ اف لارج ټیبل کې شي ته کنورټ کېدل سمال ټیبل ته چې په کوم کې موږ سره اناملی شي د اناملی موږ سره پکې وایو چې دا څه قسمه پروسس ته موږ یو چې په کوم کې موږ لارج ټیبل ایوارډ هغه په سپلیټ کو په سمال ټیبل کې د څه شي لپاره چې اناملی پکې وایو چې دا څه قسمه پروسس ته موږ یو دا څه موږ یو ډیټابیس نورمالایزیشن نو دغه کې موږ ته وایو چې لارج ټیبل سپلیټ شي وړو ته په ریل کې چې څومره ډیټابیس دی ما سمال ټیبل دی اوس دا ټاپک دغه د کنسپټ تاسو له جوړوم اوس چې سمال ټیبل شو دا یو ټیبل شو فور ایگزامپل وا پاسورډ کې ډیټابیس کوم د کالج ولا په یو ټیبل په بعد کې موږ سره دا ډیوایډ شولو یو ټیبل د سټوډنټ ولا جوړ شولو په دغه کې مختلف فیلډ شول بل موږ سره د کورس ولا جوړ شولو په دغه کې مختلف قسم فیلډ شول بل موږ سره د چې ولا جوړ شولو فور ایگزامپل د سی ټي ولا یو ټیبل جوړ شولو دا کې د سی ټي انفارمیشن دی چې دا نه د سی ټي انفارمیشن راځي بل فور ایگزامپل موږ سره چې د سمیستر یو ټیبل دی چې په دغه کې به چې صرف د سمیستر ډیټا وي اوس یو سټوډنټ په یو ټیم کې په یو سپیسیفیک یو کورس یا په ملټیپل کورسز کې وي یو سټوډنټ د یو سیټي سره تعلق وي یو سټوډنټ په یو سمیستر کې وي نو که خیال وکړئ چې زه کله د یو سپیسیفیک سټوډنټ په ریکارډ کې انټرسټډ وم نو دا صرف په دغه ټیبل کې نه دی ورسره په دوه ټیبلو کې ډیټا شته دی یو ټیبل کې نه چې په یو کې نه نو زه به د ملټیپل ټیبلو نه د یو سپیسیفیک سټوډنټ ډیټا څرنګه راخلم اولنۍ خبره ده چې کله مو ډایرکټ د ټیبل سره جوړ کړل دغه په منځ کې مو ریلیشنشپ جوړ نه کړو دا مو درته کې په تاسو ته کې مقصد د لږ ډیر واضح شي چې څومره ضروري شی دی کله مو ډایرکټ ټیبل جوړ کړل په دا ټیبل کې اول خو سره ټیبل دوه قسمه ټیبل یو موږ سره پرایمري ټیبل وي یو بل موږ سره چې بل موږ سره سیکنډري ټیبل وي یا بل ورډ ورته موږ استعمالوي چې یو موږ سره انډیپندنت ټیبل وي او یو موږ سره چې یو ډیپندنت ټیبل وي انډیپندنت ټیبل هغه ټیبل چې د خپل خود اکلو د خپل ځان کې ډیټا لري بل څه سره تعلق نه وي لکه چې لکه سمیستر دا یو انډیپندنت ټیبل دی مطلب دا سمیستر کې به صرف د سمیستر انفارمیشن سی ټي کې به صرف د سی ټي کورسز کې به د کورسز کې سټوډنټ وکړو نو سټوډنټ کې راټول شي نه مشته نو موږ به چې وکړو د دغه ټیبلو کوم انډیپندنت ټیبل وي انډیپندنت ټیبل پرایمري کې دا به راوخلي په سیکنډري کې یا په ډیپندنت ټیبل کې به د چې جوړ کړي دغه د فورن کې جوړ کړي چې دغه فورن کې شي نو دغه په مان کې به څه جوړ شي دغه په مان کې به لینک جوړ شي د فورن کې په بیس باندې چې لینک جوړ شو اولنۍ خبره په لینک په فورن کې باندې موږ سره یو سپیشل پراپرټي راشي چې اصلا په پرایمري کې باندې
په هر ټیبل کې پرایمري کی به هر ټیبل خپل پرایمري کی وي خو یو ټیبل داسې وي چې پخ کې فورن کی مرودرمي اوس چې په کوم ټیبل کې نورمالي موږ سره فورن کی راشي د فورن کی په بیس باندې موږ سره یو انټیګریټي ورودرمي په ډاټا کې انټیګریټي موږ چې لرو چې موږ په ډاټا ټرست کړای شو ټرستفول ډاټا ته موږ انټیګریټ ډاټا دا کې انټیګریټي اوسي هغه انټیګریټي ته موږ یو ډیفرنشل انټیګریټي اوس دا ډیفرنشل انټیګریټي څه مقصد دی دا مطلب دی چې دلته یو سیټي بهاولنګر نشته دلته د سټوډنټ کې او بهاولنګر دی مخکې دغه چې دلته بهاولنګر انټر کې ته په سیټي کې بهاولنګر انټری کې یا فور ایگزامپل دلته یو سټوډنټ دی سیټي دا بهاولنګر دلته یو سټوډنټ دی بهاولنګر سره تعلق دی او دلته د سیټي کې اپډیټ کې د بهاولنګر سیټي ډیلیټ کې هغه پرې ته نه چې ډیلیټ کړی چې دلته د سټوډنټ نه ختم کړی یا د سټوډنټ ولا کومه ډیټا وي نو دا خپل من کې د لینک په وجه باندې ریستریکشن راغلو دا شي ته موږ یو د موږ ریفرنشل یا په عام ساده ژبه کې چې په یو ټیبل کې ډیټا نه وي یو ریفرنس د په بل ټیبل کې نشي ورکړای لکه دا ریفرنس ورکان دلته کنه دا ریفرنس دلته ورکان اوس دلته سمستر 9 شتانه او سټوډنټ یې زبر 9 سمستر کې دلته به 9 سمستر ته ساين کې نشي ساين کېږي ځکه چې دا 9 سمستر په پرینټینګ کې یو ځای ته په پوینټینګ کې اشتانه اوس مثال په تور دې د زیم چې موږ سره په دغه کالج کې یو بهترین اس ټي سي دی سټوډنټ ټیچر کنټین دی شته نشته چې نشته دا نشته لینک نه جوړیږي ځکه چې شتانه نو کله چې موږ په فزیکلی او ډیټابیس ډیولپمنٹ کوو په کې موږ سره څه وي په اخ کې وارن کیو پرایمري کی آئیډنټیفیکیشن دا به موږ ته پته لګي ورستو چې لک ډیولپمنٹ انوایرنمنت د لاړ شي سړی چې زب کوم ټیبل پرایمري کی خلم کوم په فورن کی خلم خو بهرحال د بیسیک چې کوم د کوم ټاپکس دی د دغه په شاته چې ملټیپل ټیبلز دي په ملټیپل ټیبل کې مو ته د یو سپیسیفیک سټوډنټ ډیټا ریکوایرډ دا په ملټیپل ټیبل کې دا یا مثال د یو سپیسیفیک کرایټیریا په بیس لیټ چې زه غواړم چې هغه سټوډنټ ما سره راواله چې کوم کورس په ډیټابیس کې انرول دي دا یو کنډیشن شو دا اوس دوه ټیبلو په بیس باندې شول هغه سټوډنټان ټول سټوډنټان نه چې کوم ډیټابیس کې انرول دي نو دا ته څنګه راولې د لپاره موږ شي استعمالو د لپاره موږ جوین استعمالو ښه جوین نورمالي تاسو په میتھمیټکس کې یو برانچ ته د میتھمیټکس ولا چې موږ ورته سیټ کیوري یو کې دي شي اورېدلې مې څه شي په کې وي په سیټ کیوري کې یونین انټرسیکشن دا کیسې پکې کنه دغه نه علاوه لسم کې فزیکین کني ویلې یا په 20 کې نو لسم کې مو خو ویلې او تاسو پته نه لګي تاسو به ویلې کنه وین ډایګرام مونږ ویلې او اخ کې بچو ریلیشنشپ هم شوکالو کنه مطلب دا مونږ ذهني تور باندې دا کنسپټ کلیر کې دوه کې دمر تیز نه یو نو مونږ ته اسانتیا پر په وین ډایګرام باندې به وخاډو چې دا مطلب سنټرل پوینټ دی او دا ایگزیټ شول او دا پکې انکلود شو دا ایکسکلود شول نو موږ به دا چې کوم جوین دی دا په وین ډایګرام باندې اول شو کو بیا به ټیبل سره لینک کو بیا خپل باندې امپلیمنٹ شي نورمالي MySQL چې کوم ډیټابیس مینجمنت سیستم دی په دغه کې موږ سره څلور قسمه جوین دا شی دا موږ سره پکې سپورټ کی یو ته انر جوین یې انر جوین موږ سره نورمالي که تاسو خیال وکړو زه به اگزامپل د دوه ټیبل ورشم دا به تاسو خپل وایي چې دا موږ سره کوم قسم جوین دی فور ایگزامپل دا یو ټیبل بل دا ټیبل شو دا مو سره دا دی په انر جوین کې موږ سره چی دا کوم قسم ټیبل شولو دا فور ایگزامپل دلته ډیټا او دلته ډیټا په دغه کې ا ډیټا کومه کامن ده ا چیک ا ریټریو کا دا موږ په هغه کې څنګه ویلې او انټرسیکشن هم ویلې او کنه دا یونین د انټرسیکشن دی یونین کې خوش ظلمو کنه چې خو دا دا موږ سره چې په دغه کې انټرسیکشن مطلب دا ټول ورونه کنه مو ټول کې انکلود نه کړلو کله ټول انکلود کوم نه به یونین شي مو سپیسیفیک پارت پکې چې کړلو دا انکلود کړو د شي په بیس باندې د کرایټیریا په بیس باندې او دا موږ سره چې دا انر جوین ولا په لیفت جوین کې دا کوم موږ سره کنیکټینګ پوینټ دی دا په لیفت سایډ چې کوم ټیبل دا ټول ډیټا راواله ورته دلته ډیره فور ایگزامپل 1000 ریکارډ دي د تاسو هم کوم دا نون ټیکنیکل ورډ استعمال کوي 1000 ریکارډ دلته دي دلته چې دا کومي موږ سره مطلب کمباین د دغه ډیټا د څومره 20 ده دا په بیس باندې موږ سره څومره ریکارډ ورته شل ریکارډ ورسې کنه
1000 په 1000 کې شل ریکارډ دلته کامن دي چې کامن دي صرف په عمر او درودي په انر جوین کې داسې وي بیا موږ سره چې یا لیفت جوین کې چې په لیفت جوین کې فور ایگزامپل دا ما سره په لیفت سایډ چې کوم ریکارډ دی په لیفت سایډ دا کامن ریکارډ او سره د لیفت سایډ ریکارډ دا ما سره چیک ریټریو کا بیا ما سره چې کوم رائټ جوین دی په رائټ جوین کې د لیفت سایډ ولا صرف کوم کامن دی او د رائټ سایډ ولا ټول راواله په دې باندې پوه شو په درې وړو باندې ګوره په لیفت جوین کې چې دی د لیفت سایډ به ټول راوالي خو د رائټ سایډ ولا کوم کامن دی به راوالي بیا چې کوم موږ سره رائټ جوین دی د رائټ سایډ ولا به ټول راوالي او د کوم کامن دی کامن خیر دی د لیفت سایډ ولا راواله بقایا اګنور کا او په انر کې د دوړو چې کوم کامن دي او په کراس کې ټول راواله نو کراس موږ سره یونین په تور باندې کار کی نو دا یو جنرال اورویو و دا شای به بند کم ځکه چې بیا بله به سټارټ کړو